طالبانو ته د خطر زنګ د پاکستان او داعش په ټلو برسوا شو. دا چې پاکستان ولې داعش ملاتړ کوي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د برتانیا ګارډن رسپانې په یوه تحقیقي راپور کې ویلي چې پاکستان په افغانستان کې د نامنۍ د رامنځته کولو لپاره د داعش د خراسان څانګې ملاتړ کوي. په دې راپور کې راغلي چې د پاکستان او د داعش د خراسان څانګې دوستانه اړیکې یو حقیقت دی او سترګې پرې نشي پټېدای. ایس آی او په راولپنډۍ کې د پوځ د مرکز په شمول د پاکستان استخبارات د داعش له لورو تشکیلاتو سره موافقې ته رسیدلی دی. د دوی ترمنځ موافقه د بوري نومیږي چې خبر پښتونخوا په ورکزیو کې د یوې کوچنۍ سیمې نوم دی او د داعش اکثره مشران هلته اوسي. ورځپاڼه زیاتوي هم پاکستان او هم داعش په صداقت د بوري موافقې ته ژمن دي. د دې موافقې له کبله له داعش سره سره چې په پاکستان کې حضور لري هیڅکله په رسمي ډول په دغه هیواد کې خپله څانګه نه ده اعلان کړې او د پاکستان پر پوځ یې هیڅ حمله نه ده کړې. څو حملې چې ممکن دوی کړې وي هغه هم د پاکستان د پوځي ادارو په فرمایش شوي دي او د اکثرو هدفونو ملکیان وو چې دا هم د پاکستان په واسطه د وفادارۍ نښه ګڼل کیږي. ګارډن لیکلی دی دې ټکي ته پام ضروري دی چې په پاکستان کې د داعش له حضور سره سره هیچا تر اوسه نه دي اوریدلي چې د پاکستان پوځي استخباراتو دوی د داعش پر ضد عملیات کړي وي. د دې دلیل د بوري موافقه ده. د پاکستان پوځ امنیتي ادارې د داعش په خراسان څانګې هیڅ راز عملیات نه کوي ځکه چې دې ډلې ته درناوی لري او په حقیقت کې دا ډله یې میلمانه ده او عموما یې غړي د پوځ په میلمستونونو کې اوسي. د ګارډین د راپور لیکوال د پاکستان د پوځ او استخباراتو له لورې د داعش نازول طبیعي بولي ځکه چې له دې ډلې څخه د افغان طالبانو پر ضد کار اخلي. لکه چې په افغانستان کې طالبان واک ته رسیدلي داعش له سختو ستونزو سره مخامخ شوی دی. په افغانستان کې خوندي ځایونه ورڅخه اخیستل شوي او د دې لپاره چې د پټېدو ځای نه مومي اکثره غړي یې پاکستان ته تښتېدلي او له هغه ځایه د پاکستان پوځي ادارې د افغانستان پر اوسنۍ ادارې د فشار راوړلو لپاره کار اخلي. رسپانې د داعش د خراسان څانګې د ځینو جګړه مارو چې د پاکستان د پوځ او استخباراتو په میلمستونونو کې میلمانه دي جزئیات هم ورکړي او لیکلي دي چې د دغه کسانو اکثریت د اورکزیو ایجنسي اوسیدونکي دي. د داعش خراسان څانګه اصلا هم په اورکزیو کې رامنځته شوې او مشر یې هم د همدې سیمې دی. د داعش د خراسان څانګې هغه غړي چې د اورکزو له علي خیل قبیلې سره تړاو لري او د پاکستان د پوځ له ملاتړه برخمن دي. ورځپاڼه وایي چې په وروستیو کې داعش د پاکستان په فرمایش د افغانستان په هرات کې پر اسانو هدفونو بریدونه کړي. ګارډن وایي چې داعش ته د دغه حملو تسهیلات او منابع ایس آی برابر کړي او د دوی مشرانو ته یې ویلي چې دا ډول بریدونه به نه یوازې د دوی له جنګي ستراتیژۍ سره مرسته وکړي بلکې داعش به په رسنیو کې مطرح کړي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې خلیلزاد وویل چې پاکستان فکر کوي چې طالبان د ټي ټي پي ملاتړ کوي نو ځکه خو یاد هیواد د طالبانو پر ضد د داعش ملاتړ کوي. قدرمنو کتونکو تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنٹ کې شریک ویډیو لایک او چینل سبسکرائب کړئ.